How's the evening? What's what I bought of? Getting I'll come to the hotel. Stay. اگر کمپارټمنټ چې پورو دا غیر لپاره بوز دامنګ دی بل تا جو ها دی بل ته بیاټو دا غیر ته بیاټو هغه د پاس طرف باندې وایول شو دا بل طرف باندې راو دي دی نه صحیح ده دا بل ته باندې سفاره وځه کوم کچرا ماچر شي هغه به دې ځای کې پاتې شي صحیح ده کچره ماشه به دې کې پاتې کېږي او څنګه دا به دې ته دا موږ کنګالو دا شته دې دغه ته واچوه جیک ته دې کې چینی ده ښه د خپل د خوږوالي تاسو څونه چینی استعمالوئ بس هغې دپاره خوږوالی هغه کور تاسو چینی اچولی شي اوس څنګه دا و بیا به دغه پیاله کې به د لاندې را وځي هغه کمپټ مټ او څه شي هغه به د هغې سره ډالې نه دغه شي دا بیا دې ته داسې واچه کټې شي ډېر ټینګ دی سیم کور ها نو په خپل کور کې تاسو او جې دا روې مازه را پاره تاسو را کوله شه دا دې زبردست او اسانه طریقه ده دا غټ بلندر ده دا دویم بلندر مانیم وو په یو باندې مونږ را کوو صحیح شو او امید لرم چې ویډیو خوښ ما ته لایک شیر کړئ صحیح شو گازر ده پته ده ایوه